السلام علیکم مرګرو دا ویډیو تاسو سره موږ شیر کوو په دې وخت کې موږ د برمنګم په سیټي سنټر کې چې دا د ټول نه غټ مارکیټ دی دلته د برمنګم سونه خلک دي هغه شاپنګ دپاره راځي چونکې نن چوټي ده خاص راشم په نظر نه راځي دننه مارکیټ هم تاسو سره موږ نشو شیر کولی چې مارکیټونه ټول زیات کر بند دي نو دا بار پیزا چې ده دا به موږ انشاءالله تاسو سره شیر کړو او زمونږ چینل سره سبسکرایب کړئ نو زمونږ څونه ویډیوګانې دي هغه کو د بلډنګ په باره کې دي کو د کار په باره کې دي او کو د ویزټ په باره کې دي نو هغه به تاسو له ټایم په ټایم در راشي Thank you.